عزانو سبق چې دی دا د زکات په باره کې دی لکه چلمنز پر ما او تا فرض دی حج پر ما او تا فرض دی روزه پر ما او تا فرض ده دا سی پر ما او تا باندې الله رب العزت روزه چې دا اغم فرض کړی ده الله رب العزت پر ما او تا روزه هم فرض کړی ده و د روزی سره سره الله رب العزت فرما او تا زکات هم پرس کړی دی د الله رسول فرمای کم سړی چې زکات نور کوي د اغل منځوم نسی کیږي او د الله رسول فرمای چې کله یو سړی زکات ور کی دا د ایمان علامه ده دا د اسلام علامه ده بغیر د زکات د انسان ایمان نه کاملیږي کم سړی پر زکات ایمان لري یا زکات نور کی زکات ور باندې پرز دی و دې ته مسلمان ویل جایز نه دی بیا خبره دا چې د عزیزانو چې دا زکات دا سینه د چپدی کې د الله پیدا ده زکات ور کول د الله پیدا نه د عزیزانو د زما اوستا پیدا ده ما او تا به دا زکات داسې نه کوو چې ما او تا روپۍ ته اور ور واچوئ د الله امر دی نو زه مجبوره یم نه نه خبره داسې ده دا ستا زکات دا ستا روپۍ دا تا ته چې الله درکړی دی و خپل ورور ته و خپلې خور ته و خپل یار ته و خپل دوست ته و خپل ملګري ته ورکه چې هغه هم درسره آباد شي اوس هغه د ورور پیدا الله رب العزت د ځان پیدا نه ده بللې الله ستا او زما پیدا چې د هغه بللې ده زکات موږ ولې ورکوو عزیزانو یو خو زکات الله را باندې فرض کړی دی دویمه خبره دا ده د الله رسول فرمایي یو سړی رالی یا رسول الله من ادا زکات مالیه نو که یو سړی را ولاړ سو دا زکات یې ورکړي د خپل مال نو بیا څه کیږي پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل فقد ذهب عنه شره د مال چې کم شر و کم تاوان و کم نقصان و کم ضرر و کم د جهنم لاره وه الله رب العزت هغه څخه ته وساتلی لاغه ته وساتلې او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای وی حسنوا اموالکم بالزکا تاسو د خپل مالو حفاظت په زکات باندې وکئ تاسو د خپل مالو حفاظت په زکات باندې وکئ او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای کم سړی چې زکات ورکئ الله رب العزت په د مال د کم چې شر دی غم دی مشکل دی پریشانی دا الله رب العزت په د مال د هاغه پریشانی څخه وساتي اوس خبره دا ده عزیزانو زکات به ورکوو لازمی به ورکوو حتمی به ورکوو نو د الله رسول فرمایي که چیرې تا د مال زکات ورکئ د مال چې کم شر دی اولنی شر یې دا دی چې کم څوک مال لري اغه د الله سره تعلق جوړول نه غواړي اغه د الله سره تعلق جوړول نه غواړي وای زما لرم دولت لرم اڅ الله الله نتیج نعوذ بالله وای زه روپی لرم زه د روپی د خوا پرایم نو د الله رسول فرمای کتا زکات ورکئ بیا به الله د دې مال د شرطا وساتي کله کله یو سړی په خپل موټر کې مرسي کله کله یو سړی په خپل جایداد کې مرسي کله کله یو سړی پر خپل مال باندې مرسي کله کله ورور ورور د مال د وجه جنگ سره وکي د جایداد د وجه جنگ سره وکي د هاغم ځکو د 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 درخت د وجه دی جنگونه سره وکي بیا یو د بل سره مړ کی د الله رسول فرمای کتا زکات ور کړی وای د مال د شر به تخلاص وای ستا مال به د شر خلاص وای او ته به د شر خلاص وای زم دا غواړم چې زما د مال الله حفاظت وکي تاسو دا غواړئ چې الله زما د مال حفاظت وکړي د الله رسول فرمایي حصنوا اموالکم بالزکا تاسو د خپل مالو حفاظت په زکات باندې وکړي زکات ورکوا الله بستا د مال حفاظت فرمایي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای ما د پیغمبر علی السلام سواورې دل کچیر پر وچه باندې یا پر نودا باندې پرمځکه باندې یا په سمندر کې د چا یور پم حلاکس ولا اورکس ولا غلاس ولا تباس ولا
د الله رسول فرمای دا د نه زکات ورکول د وجه کیږي. کعبه شریف ته د الله رسول څنګه ولې بیت الله شریف ته سړی رالی ولیا رسول الله داسې د پلانې مال په سمندر کې هغه کښتۍ ډوبه سوله مال یې تباه سو هلاک سو. د الله رسول فرمایل دا د نه زکات ورکولو د وجه هلاک سو. ولی اخلاص د خبره چې کم سړی زکات نور کوي که هر تاوان و نقصان رالی د الله رسول فرمایي دا د نه زکات ورکولو د وجه سره. زه غواړم چې زما د مال حفاظت وسی. د الله رسول فرمایي ته زکات ورکه ستا د مال حفاظت به الله جل جلاله په خپله کوي. د الله له جانبه به زما او ستا د مال حفاظت چې دی هغه کول کیږي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کوم څوک چې زکات نور کوي ويمانع الزکاة في النار اے د الله رسول فرمایي کوم څوک چې زکات نور کوي دا جهنم دی. کم څوک چې زکات نور کوي مانع الزکات یوم القیامت فی النار رواه طبرانی اے زکات نور کول والا دا جهنم دی دا په اور کې سوځل کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای ما خالت صدقت او قال الزکات مالا الا افسدته. کچیری د چا په روپی د زکات روپی ګډی سوی د زکات روپی د الله رسول فرمایي چې خماخاب هاغه ستا چې کمی حلال روپی واغه بم الله تبا کوي. اوس ما ته زکات نور کو مثال یو لک روپی لرم دو نیم زر روپی زکات دی. کما دا دو نیم زر روپی زکات نور کوي دا دو نیم زر می په دغه ونی وی زر پنځه سو روپی ګټ کړل. د الله رسول فرمایي نس کېدلای الله رب العزت په داستا ونی وی زر پنځه سو روپی هم در تبا کوي. لکه یو ډرم اوبه راواخله په هغه کې دوه څاڅکي د بولو د وینو د مرداری واچوه دا ټول اوبه مردارېږي که نه مردارېږي. داسې د الله رسول فرمایي که سړی د زکات روپۍ په خپلو روپۍ باندې ګټې کړي او زکات نه ورکوي د الله رسول فرمایي لازمي به هغه مال د ده تباه کېږي، هغه به فاسدېږي، هغه به خرابېږي، هغه به ورکېږي. صحیح سو زکات ورکوو. د الله رسول قسم کړی دی کوم چا چې زکات ورکوي زما دې په خدای سره قسم یې که به ستا مال کم سوی ستا مال الله رب العزت در زیات کوي. ستا مال الله در زیات کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کم سړی چې زکات نور کوي د قیامت په ورځ به دا د ده مال دا د ده دولت دا د ده روپۍ دا د مار په شکل کې راځي. دا مار به بیا داسی مطلب د ده چهره را واخله د ده ملا را واخله د ده سینه را واخله د ده وژه را واخله دا به ټول پر دا باندې مطلب دا د جهنم چې کم مار دی پر ده مسلط سوی دی. د الله رسول فرمایي د قیامت ورځ چې ده هغه پنځوس زره کاله ده تر څو دا پنځوس زره کاله تیریږي دلته به وده ته دغه مار چې دی هغه چې چل ورکوي یا دغه مال چې دی هغه به د جهنم د اور په شان وي دا به د ده په چهره او پر ملا او پر بدن او پر بل بل باندې شول کیږي. تاسو لازمی زکات چې دی هغه ورکوئ. او کم څوک چې زکات نه ورکوي په خدای دې مې قسم مې که الله د ده مال د تباهي سور بچاو کی لازمی ورکا او په خوشحالی ورکوا. د الله رسول فرمایي کم سړی چې منافق یې هغه په مال کې بیکاره شی ورکوي. رمه را واخله، پسونه را واخله، غویان را واخله، هغه ناجوړه غویۍ، هغه ناجوړه غوا، هغه ناجوړه پسه، هغه ناجوړه مطلب غوښ را واخله دا ورکوي. دا د الله رسول فرمایي دا د منافق سړی علامه ده. او کوم سړی چې په اخلاص باندې زکات ورکي د ایمان په خوند به پوسی. د الله رسول فرمایي د ایمان په خوند ما او تا خو چې میټایي او شکرې وخورو بیا په خوند پوهیږو. د الله رسول فرمایي په اخلاص باندې زکات ورکي الله رب العزت به تا د ایمان په خوند باندې پوه کړي. دا خبره اخلاص شوه. اوس بله خبره دا ده عزیزانو چې زکات پر چا باندې ستا او چا چا ته به ورکوو او پر څو روپۍ زکات راځي. اسانه خبره زه درته کوم. خبره دا ده عزیزانو چې د الله رسول یو سړی رالی حضرت انس بن مالک فرمایي مسند امام احمد حدیثه نقل کړی دی. فقال یا رسول الله انی ذو مال کثیر ډیر مال لرم ډیر روپۍ لرم و ذو اهل و مال
اولاد و عيال دير سلرم فاخبرني كيف اصنع وكيف انفق زت سوكم يا رسول الله دي مال سرز ما ده پار سكول بكار دي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تخرج الزكاه مالك فانها طهره تطهرك وتصل اقربائك وتعرف حق المسكين والجار والسائل. سړی رالی پیغمبر علی السلام ته ولیا رسول الله مال ډیر لرم روپی ډیر لرم ما د پاره څه کول پکار دی؟ د الله رسول ورته وفرمایل ته زکات ورکوه چې ته زکات ورکې ستا مال هم سپاسو او ته هم سپاسوې له ګنا. او بیا د الله رسول ورته وفرمایل چې ته څه کوه ته را ولاړ سه خپل قریبان وسیله رحمي کوه وتعرف حق المسكين مسكين وبيجنا والجار امسايا وبيجنا داغ حق وبيجنا والسائل سوال قل رالي لتايا پشتنا وكرا لتايا غشتنا وكرا لا اغا وبيجنا وسي ودي خلق تور كوا وس ودي كاول خبر خدا دا عزيزانو چه زكاة پر چا چا باندستا سوك با زكاة تور كي خبر دا سيدا وس نغد روپي چه زدر وشايا منو اغا وبيستاسو په فکر کې رانس کچا سونه درلوده پراغه زکات ستا بیا نو سونه ورته وګورو تر ونی می تولې کما د کزیاته د کزیاته و یا غونه و بیا خو زکات ور باندې ستا کما ولا نه سپینزر درلوده نه نقد پینزر پی درلوده خالص سونه ولا گزمرتي زنانی دا سستا چې هغه خالص سونه ولري نو هغه کوي و دوی و درې تولې و پروانه لري زکات نستور باندې او کچيري د یوې و د دوه تولو سره بیا پینځر پی مور سره درلودې بیا زکات ور باندې فرض دي او نقد چې سړی څو ولري زبا سنه تورې دروشه نقد دو پینځو سنیم تولې سپینزر سړی ولري یا دا هغه قیمت ولري یا اغمر نقد روپی ولري یا اغمر د تجارت د خرڅېدو شی ولري پر د باندې زکات چې دغه فرض دي. یعنی نن ورځ پاکستانی درشام یو نیم لک روپی تقریبا دا دو پنځو سنیم تولې سپینزر جوړیږي. اوس یا خو سړی دو پنځو سنیم تولې سپینزر لري عام طور خلک دا نه لري نو نقد روپۍ لري نو نقد روپۍ به بیا موږ کمې شي موږ وایي دو پنځو سنیم تولې چې کم قیمت دی یا کمې روپۍ دي هغه چا ودرلودې پر هغه باندې زکات فرض دی. یعنی کم سے کم سړی یو نیم لک روپۍ ولري اوس دا یو نیم لک روپۍ داسې دي چې د یوه کال څه د ماو تاثر راسره دي کما تا نن یو نیم لک روپۍ پیدا کړلې پر ماو تا زکات نسته ماو تا به کال پر دې روپۍ تیروو که په کال کې دا روپۍ را سره وي خو زکات به روان کال را باندې پاره سي که نه وي را سره ولاړې ومې خوړلې بیا زکات نسته را باندې صحیح سول په دې خبره سي سر خلاص شو. لکه یو سړی دی هغه مطلب ملازم دی پنځه لک روپۍ تنخواه ده دوه لک روپۍ تنخواه ده نو هلته پر یو نیم لک روپۍ باندې زکات راځي دلته د دې تنخواه دوه دوه نیم درې لک روپۍ ده نو هغه دوه نیم درې لک روپۍ ده د کور خرچه ده دی چې پر اول تاریخ باندې دغه پیسې واخلي دا تنخواه واخلي را روان اول تاریخ ده د ټولو روپۍ ختمې شوي پروان نه لري پر دې باندې زکات نشته کې لس لکه تنخواه ده کې شل لکه تنخواه ده هر څو چې ده یا یو سړی چې دی هغه مطلب دته وظیفه ملاویږي وظیفه مطلب دوه دوه لک روپۍ ملاویږي هغه د کور د خرچې نه بسیږي پر دې باندې زکات نشته. ها که یو نیم لک روپۍ نغد در سره وي یا د یو نیم لک روپۍ د خرڅېدو شی ستاسو در سره و لکه یو موبایل سړی لري د جیب موبایل دی خدای دې وکړي په شل لکه دې اخیستې زکات نشته ور باندې او که دغه موبایل مطلب په دوه لک روپۍ و په یو نیم لک روپۍ و د خرڅېدو دپاره و یو کال پر تیر سو زما سره راسره بیا به زه پر دې موبایل باندې زکات تر کوم پر ما باندې زکات فرض دی ګړۍ زما په لاس ده دا د خرڅېدو نه د زما ده په شل لکه د پروا نه لري په یو کروڑ شل لک روپۍ د پروا نه لري زکات نشته ور باندې او که د یو نیم لک روپۍ ګړۍ په لاس و د خرڅېدو دپاره وه د تجارت دپاره وه بیا پر هغه باندې زکات چې دی هغه فرض دی. شرط دا دی چې کال به ور باندې تیر سوی اوس نو دا نه ده چې پر موبایل به جلا کال تیریږي پر ګړۍ به جلا کال تیریږي پر هغه یو نیم لک روپۍ به جلا کال تیریږي یا دا ستا پر ټول مال باندې چې یو کال تیر سو پر تا زکات فرض سلو دا نه ده چې اوس ګوره ما ګړۍ مثلا یو کال کېږي چې لرم موبایل چې دی هغه ما پر روم پیدا کړی دی نو دا شي نسم کولی چې را ولاړ سم پر موبایل به جلا کال تیروم یا دا موبایل به د زکات څخه یو ورځ مخکې ما پیدا کړی دا به زه د ګړۍ سره یو ځای کوم چې ګړۍ هم د خرڅېدو ده موبایل هم د خرڅېدو دی بیا زکات چې دی هغه ور باندې فرض شو. په خبره سر خلاصېږي الله دې وکړي چې په دې مسله سر خلاص څه ګرانه مسله ده
سيدا گرانا مسألة دا نو لحاظه خبر داسوالا چه کم سڑای دا خرچه دو شئی لدی دا یو نیم لک روپی غدی آغا باندی کال تیر سوی دی بیا پر آغا باندی زکاة پرز دی یو ریڑی والا دی پتاتی و پیاس خرچه اوی آزار اتی آزار روپی یو را چه ولی دی پر آغا زکاة نست دا یو سڑی کشنی دا پنچره دکان دی یو بل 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 دی چه دا یو نیم لک روپی مال نست دا ولی روپی چیش دی لج دی کده در روپی یو نیم لک روپی تا ورسی دلی دو پینزو سنیمی تولی سپین زرو چی چو قیمت یا غو تا ورسی دلی بیا پر دبانی زکات پرز دی واسو نکینا دا وستر لیا والا تا مرسنگ ووی چمر تا چو روپی در سرائی زکات پرز دی علت دی پرستانو که قندار والا کابل والا پیشور والا دغسی مطلب رواق بار ملکو والا دبی والا رواقلا دو ترکی والا رواقلا زربایجان والا رواقلا ایران والا رواقلا دغسی مطلب استرلیا و کینډا او بل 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 رواقلا پښتنه دی وکی دو پنځو سنیمې تولې سپین زر په څو دی الته که هغه په هر څولو بیا ته وګوره چې څو قیمت یې در وښوي ته څو لرې نو بس بیا که چیرې ستا پیسې د سپینو زرو دو پنځو سنیمې تولو قیمت و ستا سره کور ته دا روپۍ وې پر تا زکات پرز دی یا د خرڅېدو شی در سره و بیا پر تا زکات پرز دی او که تر دې کمې ولې که څوم د خرڅېدو شی و بیا هغه مطلب پر تا باندې زکات چې دی هغه پرز نه دی مسله څه ګرانه ده زه لږ څه سره کې درته اوروم بیا د خپل ملایانو څخه پوښتنه وکړئ چې یاره داسې مسله ده زه څه وکړم دا مه وایه چې مولوي صاحب داسې ویلي دي نه زما په مسله بس دې سر نه یې خلاصوي او که زما سر نه هم خلاصوي پر دواړو سترګو په نیمه شپه چې طالب هم راته ووایه چې مولوي صاحب دا مسله دې غلط وویل پر دواړو سترګو چیرې د ځانه به خبرې نه جوړوو صحیح اوس خبره دا ده پیغمبر علیه السلام نه دا سړی راغلی دا خبره خلاص شو زکات پر چا باندې فرض دی دا خلاص شو اوس خبره دا ده چې پیغمبر علیه السلام نه سړی راغلی چې ډېر روپۍ لرم زما دپاره څه کول پکار دي د الله رسول ورته وفرمایلې چې ته زکات ورکه مال به دې هم صفا شي ته به هم صفا شي او دویمه خبره دا ده چې خپلو قریبانو ته ورکړه اول خپل قریبان دي قریبان وپیژنه او بیا د هغه څخه مابعد الله رسول فرمایي وتعرف حق المسكين مسكين رالی غریب رالی د هغه حق وپیژنه چې هغه ته څه کول پکار دي اول جار امسایه دي ستا و څنګ ته مهاجر پروت دی غریب دی هغه وپیژنه وسائل سوالګر رالی وس خبره دا د عزیزانو زکات موږ چا چا ته ورکولی سو چا ته نه سو ورکولی اوله خبره دا ده چې کوم د وقف شی دی وقف لکه مسجد را واخل مسجد ته زکات ورکول جایز نه دی مسجد ته دا د مسکینو د غریب حق دی نو مسجد چې دی هغه مسکینو غریب نه دی سید پوس وس په دې خبره سر خلاصو وس په تر ولاړی جه د ستا د زکات روپی په مسجد کې پنکنستا په مدرسه کې پنکنستا د کشنیانو بچانو اسکول دی ټرنستا پکې پنکنستا پکې د یخو بو کولر نستا پکې صحیح سو یونیورسيټي وبل بل را واخلا وس ترتیب نه جوړیږي چې یاره د زکات روپی ستا بل شي نستا څوکو نو را ولار سی وی غریب ته د غروپی ورکا ته د غروپی ته واخلا په دغه باندې د مسجد لره یا مدرسې لره یا خانقاه لره یا اسکول لره یا کالج لره یا یونیورسيټي لره چې شوکا تعلیمي ادارې دي یا یتیم خانې لره ورسه د پنکر راوړه د یخو بو کولر راوړه د اور ایټر راوړه د بچانو د پاره صحیح سلو اوس نو خبره دا د عزیزانو چې زکات تور کئ چا چا ته به ور کئ خبره داسې ده زکات یو سړی خپل پلار ته نشي ورکولی مور ته یې نشي ورکولی انا ته یې نشي ورکولی نیکه ته یې نشي ورکولی زوی ته یې نشي ورکولی لور ته یې نشي ورکولی او لمسی ته یې نشي ورکولی کډوسی ته یې نشي ورکولی خاوند یې کوروالا ته نشي ورکولی کوروالا یې خاوند ته نشي ورکولی او مالدار سړی ته زکات نشي ورکولی چې هغه ودا اوس نن ورځ درشایم چې یو نیم لک روپۍ ولري واغه ته زکات نه دی جایزه څوک زکات ورکي اوس خبره دا ده زکات په چا چا ته ورکو اولنۍ حق دا دی عزیزان ستا ورور غریب دی په بیشتر سره جلا دی دا تا سره چې کوم روپۍ دا د بابا نه دی دا ستا خپل دی اول حق ستا د خپل سکنی ورور دی ورکه اول حق ستا د سکنی خور دی خور دی په بل واده ده او هغه خاوند مزدور دی د ماشام ګولن نه لري په خدای قسم مالی سړی راغلی ول مسجد کې مولوي صاحب زکات پیسې درکوم
ما ورته د زکات پیسې د غریبانو دي د غریبانو دي په خدای دې می قسم چې زر مسجدان جوړ کې کې دومره اجر دی لکه ستا خور غریب ده په غریبانو واده ده خاوند یې مزدور دی یو ځای چوکیدار دی یو ماستر دی یا ایبسی دی یا پولیس دی یا باډی ګارد دی یا سکیورټی ګارد دی غریب دی ورسه غلره ورول په خدای دې می قسم چې دا غ روپی ته د نورانی مسجد په میراب کې قرض کې والله کې دون اجر دی لکه دغه چې څونه اجر دی په دې خبره نه ارته سر خلاصوي سیده اول اول خپل خور تور کوي او بیا دا ضروري نه ده چې خور تور ته د زکات ورته وای خلاص ما د خو خرچه ده په زړه کې زکات نه توګه ما د خو خرچه ده دغه هغه طبیعت مور خراب او ضرور طبیعت مور خراب و اکات یې ورک و امات یې ورک و خالت یې ورک و ورارت یې ورک و وریریت یې ورک و خوریت یې ورک و خرزیت یې ورک و خواشت یې ورک و خسرت زکات ورک او حتی خپل نجور ته مور کولای شي چې نجور سونه نه لري غریب ده که څن ته مالدار استا زوی مالدار دی هغه کوروالای غریب ده پروا نه لري هغه تم زکات ورکولای شي مېریته زکات ورکولای شي مېرانه ده مور ته نشي ورکولای او مېریته زکات ورکولای شي سېسلو ما کم څوک تر وښول چې کم چاته نشي ورکولای هغه سر سره کې در وښول چې کم چاته زکات ورکولای شي هغه هم در وښول او بیا کچيري ورشزه ده غریب ده خاوین دي ډیر مالدار دي ودا شزه تیمور کولای شي زکات او کچيري شزه ده دا مالدار ده خاوین دي غریب دي ودي غریب تیمور کولای شي زکات یا یو سړی دي چې مطلب پلار ډیر مالدار دي او دی بیا وسه دي بیچاره دي ودي زوی تیم زکات ورکولای شي زوی عرب پتی دي بابا غریب دي یو شي نه لري دا زوی خپل روپي خپل ګټلې دي د دوه پلار تم زکات ورکولای شي او کچا یو کور درلودې په کرایې ور کړیو په یو کور کې دی پروتو گزارای نه کېدل واغتم زکات ورکولې سي یو سړی رکشا لري بس لري موټر لري په کرایې کې چلیږي گزارای نور باندې کیږي واغتم زکات ورکولې سي دا موایا دا موټر سایکل لري دا رکشا لري دا موټر لري د دې کور خپل دی ز زکات یې ته نور کو نه نه دا خبره به نه کوي خبره به نه کوي هر مجبور سړی ته ورکولې سي زما په تنخوا گزارانه کې زه په افسی کې یم زه په پولیسو کې یم زه سکیورټی ګارډ یم زه چوکیدار یم زه طالب یم زه ملا یم زه ماسټر یم زما گزاره نه کېږي په تنخوا و دې ټولو ته ورکولای شي جایزه ده و ټولو ته پروا نه لري وره که پولیس والا ته ولې مرداري روپۍ ورکوې ولې افسی والا ته مرداري روپۍ ورکوې ولې سکیورټی والا ته مطلب مرداري روپۍ حلال روپۍ ورکه زکات ورکه زکات به ته چا ورکوې که بیا نور کوې سہی سلو مش خالد دا جوړ کړل بس مولوی صاحب طالب د دې په اخا به اچاته نور کین نه دا خبره نه دا هر هغه غریب چې دی مسلمان کلمه گو د ما شام پر ګوله باندې حریان دی ک کور لریم پروا نه لري ک رکشا لریم پروا نه لري ک یو معمولی ملازمت لریم پروا نه لري زکات ورکولای شي زکات ورکا پوسوس په دې خبره سر خلاص او بیا بل خبره دا دا چې دا زکات تور کوي ویل ضروري نه دي بس اس دې شي په نیت ورک دا گیفت دی دا اخترې دا روزمات دی بیا کته نه دی روپي ور کوي مستا خوشه ده کراشن ور کوي مستا خوشه ده کالي ور کوي مستا خوشه ده که غوي یو وش ور کوي مستا خوشه ده هیڅ پروا نه لري که موبایل ور کوي پروا نه لري که غړی ور کوي پروا نه لري که موټر سایکل ور کوي پروا نه لري که سایکل ور کوي پروا نه لري دا زکات اصل مسلې دي یو سړی په کور کې مجبوري ده کارپټ نه لري کارپټ تیر واخستي په زکات کې غالی دی ور واغستل بستری دی ور واغستل یو سړی په سپیټال کې مریض پروت دی نو اغه لره وراله د اغه دوا دی ور کړل دوا دی ور واغست په زکات کې پروا نه لري صحیح سلو کله کله ډاکټران و مریض ته په زکات کې پیس ور ماب کې دا جایز نه ده اول به پیس چې نه اخلي چې جن وادي خستای بیا برته ود ته ورکه وس د زکات صحیح سلو کتور ته یې زل تا نه غواړم ز لتا دا روپی نه غواړم یا یا ته به واره را ولاړې دا پیسې به غریب ترکه غریب به مالک یې نو دا خود غیله کتا چې سړی د ځان سره وګرځوي را وګرځوي بیا دې ورته وویل چې مطلب چی شي دا چې کوم پیسې زما غ جوړیږي ا په زکات کې د پرېښدم دانه د جایز لکه سړی را ولاړ چې موټر رخصه چلیې پر رخصه کې وسواری ورسې ترې وزایب چې ورسوي بیا ورته وایي دا پیسې در مافتي دا ما په زکات کې را ورسول دانه د جایز داسې باندې کوي روپۍ په واره جنې اخلي دا غریب باندې ستا حق جوړ جنوا اخلي بیرته په زکات کې ورکړه دا مسله خلاصه دا کار خلاص
او بیا بل خبر دادا عزیزانو چې هسپتال رولار سي ډېر مریضان دي الله دې مشکل ډېر پریشانیت ډېر پریشانیت ورس اوس خو یخ دی بدا یخ کې ورس یو سړی انګیټی نه لري کوټونه نه لري ګوټونه نه لري جراب نه لري او ګوټکی نه لري هغه ګوټکی په زکات کې وره الله پاک دې دا غنو یا حکومت دا نه وي ملائکه چې وسنی ویرالي په ربل چې قسمونه واخل حلق قسم ته وایو زب درواغ نه کوم زب غلا نه کوم زب چل نه کوم زب دو نمبر نه کوم زب غدارین نه کوم زب پلان دا درواغ دې دا ګر قسمونه پر واوښت هغه ځما چا ټول مل اخباران خو اوس بلاله مجبور دي ډیر خرچې وکړلې اول دې ځانونه پر کې په اخر کې بیا مش په یاد څومره پاره دې مصلار جوړې کی یا زما دا مشوره ده دانیو ملائکه ته چراغلی دي دانیو ملائکه نه دي دا وسره دي دې ټول روناس ولا ګیس نستا بجلی نستا او به نستا نو زما بیا دا خیال دې ډیر خرچې کړې دي نیمې ته یا خلې نیمې پر مش خرڅوي یا سو غل زیبا هغه جهنم لره چې الله وعده کړی ده سیدا دا چې مبتدا چې کوم چا وګټله دا غو دنیا بچاو سواله او چې کوم چا وبیلله دا غو اخرت بچاو سو صحیح مزاق دا پیس دا مسله ده څه زورور خلک میستولې دي څه زورور انسانان میستولې دي هغه ما سی اول خپل پلار خپل مور خپل شز خپل اخ بل هیڅ څوک نه پیژني هغه مار پیور کړی ته د کمی قرار روانه ای مار پیور کړی زبر پیرا غلم ته څه د اسلام د پښتونوالي ناره وې دا ول سره اول قدم په دروغ کې شوی دویم قدم ته خالي ګور دی خلګو مشتبا کړو کم روډ می جوړ دی کم هسپتال می جوړ دی ورس هسپتال ورسې دا زرګان هسپتال را ورسې کم ګولې غواړي غته ته ملاویش سرکاري چې کم ملاویش زموږ هغه را ورسې الای دای مشنان خراب کړی دی و بیا پرایوټ باندې خلګ ایکسرې و ټیسټونه چې دی هغه الای دای خراب کړی دی ورته نږدې به نږدې هسپتال را ورسې پته پته ولګېش زارا ګاندی نو بل نه دې نو شه ګاندی ته څه د شه ګانو خبرې کوي ورا سبب ته سره وګورو د سنیان ژوند بم د ښکارا کم د شه ګانو بم د ښکارا کم سنیان جنتیان بولې شه ګان د ځخیان بولې خلاص به په دنیا کې د ښکارا کم په دروازه مې سر را خسته ده ته خلاص خالي پښتنه وکو او بیا په شاور سملې کې ما بل زوین د خلک په یاد مې دي ایوه زنانه وا که څومره غلط کار وکه به شرمی وکه به حیايي وکه غلط کاری وکړ خلق څه وای چې وای په شاور ولا مور شوې لازم نه کې ان پړه دی ورو راته خو هغه لیکه پړه چې کوم بلل کیږي هغه دی صحیح سو تی کوم لوبي وکي کړه شرم او حیا لري لا څه شرم او حیا لري څنګه پر دنیا الله رسوا کاس د الله رسول فرمایي کې یو سړی خبيس وو پټاباره کې د نن خباست کوي الله به دنیا ته ښکار کوي او که سړی الله والا ولی الله او دیندار وو پټاباره کې د نن تهجد منځ کوي الله به وجهان ته ښکار کوي د دې خلکو هغه ټول نه درشه ما چې څوک هغه ټول شای ما چې څوک هغه ټول شای ما اکه خپل دې کپری دې دې ک شدي ک پدې هغه ټول شای ما دومره به شرم دومره به حیا څومره ظالمان دي د دې ستاسو چې څه وقوقه ای الله رسول فرمایي الله چې کله یو قوم تباقی اول شرم و حیا جن واخلی شرم و حیا جن واخ فافعل ما شئتم زی چی گرزی کوی آغا کوی وسنو دا طول پشتنو تا یو گوری دا هر پنجابی دا هر پنجابی دا هر سرائی کی تویتون تی خالی ہو گوری چا آغا وای چا مرس والپشتان او دمر برملا او دمر بی شرم او دمر بی حیا اعبا چا خان دی تیووی اباچا خان خو دې ته ووي هغه خان شهید خو دې ته ووي څنګه مې رمر د مرګ باد رنگونه ور بات کړلو وی ګوري هغه پښتانه دون ذلیل دون سپی دومره بے غیرت چې په اسمبلی کې ولاړ بولیالې لګیږي یو شپه دوی شپه په دونه او الله ته بیا ور سره زغلی علي وزیر راغلی دی وزیر نه دی جهنمی راغلی دی جهنمی ستاسو زه د عزت توقع کوم دونه به شرم دومره به حیا دومره بد اخلاق دومره پر هاي لیول باندې د ټول پښتنو رنگه په یو خبر ور بد کړ زه په ماجد کې بدنامه
بل په تبلیغ کې بدنامه بل په جهاد کې بدنامه بل په خپل کور دکانداری کې بدنامه دولس په کوال سره کوي الله څنګه شرمنده کا څنګه رسوا کا هغه ولاړه د شابه شریف په د نواز شریف په سر کې نس پر سره لاس ورتیر کوي ستا به موږ ملګری یو دون غلط حرکت په یو سره کوي ابا دا چې سیملا ملا کړه وې چال بو ال ایملا یان ول داسې کړه دی ال ول طالبانو داسې کړي څنګه سو استی پلرونه څنګه سو الله دې اول ما ته هدایت وکي به دې الله دې ته وکي خدای پاک کو نو دا څه سنه خبره نه ده سیسلو نو خبره دا چې دا چاول خپل خور ته زکات ورکوي خپل خور ته او بل تورې دا دی ما د ټول مرسته تعالی ورسې غریبان مریبان کندو یتیمان دې زمر زکات نامه د فارس زکات کوي ویډیو جوړي ویډیو یو سړی رالی ویل مولوی صاحب پلانې قوم یو خان دی خالي و خپل قوم ته زکات ورکوي نو یو سړی رالی دغه قوم موږ به د بل قومي بس موږ ور رسول راځي بس تی دغه وای چې موږ دغه قومي اچې وره وستل بیا مطلب لاس لاس زره شل زره پنځوس پنځوس زره راکی چیرې کې ول چې راووتلو نو خدای زوار وستل زه د ور وستل چې راووتنو بیا پنځلس پنځلس زره وی ک لاس لاس زره وی دا مشترکه پنځه دیر پنځه دیر زره دیر سو ګرځول موږ به ورونه وو یو سړی اعلان وکړي چې خپل خاندان ته زکات ورکوم څه خبره ده دای لا ولر دغه خاندان سړی یو دغه سړی یار دوستو انو نور دوه راوست چرای واست د توې چې موږ دغه قوم بزور ته وایم چې کښېنو پیسې چې ورکړې چې راو واتو ا پنځلس پنځلس زره دې ته ورکې نور جیب کې واچول شدا دا چې صاحب چې د ماجت مشر دا په دغه مسجد سړی کډای واچي د عدالت کې مردار يم کې پټیم کې خبره نه ده دا د غریبانو سره کوي څنګه الله رب العزت مې هر ورځ رسوا کوي څنګه مې شرمایي شرم او حیا لري کې نه لري پر ما خدا شي غشتلی چې کښنه په مدرسه کې چا په چاپېړ وهل یا بل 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 شي سوي سخت ناری را باندې جوړ کی څون ناری را باندې جوړ کی څه بد حال جوړ کی دا ستي غصه به کوي چې هغه ایم ان ای او ایم پی ای دی ورور پارلمان مشر دی دایم سبا گئی جو تو در ماته ما وار راک وار در بس دمان د دمانه حکومت هغه رقم سیده دمتوب د هغه رقم کوبه نو بل خبره دا ده چې زکات تر وخت مخکې ورکولای شي سړی مجبور دی واده یې بندي ته ما زکات پر سوې در روان کال غوس ورک پروا نه لري هیڅ پروا نه لري او بل خبره دا ده چې زکات تور کوي بیا ضروري نه ده چې خامخا په روزه کې ورکي روزه مخکې روزه بعد یا یو سړی داسې دی چې مطلب روپۍ لري زکات ور باندې پرز اوس یې لاس تنګ دی یا پر چا روپۍ باندې دی لاس یې تنګ دی دونه نه لري چې زکات ورکړي پروا نه لري چار وخت روپۍ درته وصول شي بیا زکات ورکړه سمات مثلا پر چا پنځه لک روپۍ باندې دی اوس پر ما زکات پرز دی زه زکات نه لرم روپۍ نه لري چې زکات کې ورکړم پروا نه لري چې کله وصول شي کال بعد وصول شي دوه کال بعد وصول شي میاس بعد وصول شي بیا خپل حساب ورته وکړي بیا زکات چې دی هغه ورکړه دا خبره پر دا غځي باندې ختم شو بل خبره دا ده عزیزانو چې عام طور زموږ تی زنانی زکات نور کوي عام طور زموږ زنانی زکات نور کوي بی بی عائشه صدیقیه رضی الله تعالی عنها فرمای ما یورد و دخل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرآ فی یدی فتحات من ورق زما په ګوته کې پلاس کې چلای ولې دي د سپینو زورو ما ته ویل ما هاذا یا عائشه دشت ما ورته ویل یا رسول الله دا خو زستا د پاره زینت اختیاروم ستا د پاره سنگار کړی د الله رسول ورته وپر من زکات ورکه قلت لا مالیا زکات نه دی ورکړی وې مات پیغمبر سره نه هي حسب کی من النار و ابو داود ستا د جهنم د پاره د یو چلی کوي دا عائشه صدیقه ته ویل زکات ورکه نه ولستا د جهنم د پاره د یو چلی کوي بی اسماء بنت یزید فرمای و زی وخرا لما پیغمبر علی السلام مبارک لرا و علینا اسوره من ذهب اید سپین زرو کریم پلاس ولیا فقال لنا اتعطيان زکاته تدی زکات یور کوی
قالت وقلنا لا يعني يركو پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایا اما تخافان ان يصوركم الله اصوره من النار تاسو نه بیرېږي له الله چې الله به د جهنم کړي د اور کړي تاسو له سوته درچی تاسو نه بیرېږي له دې سب نو تاسو کوي د دې زکات ور کوي رواه احمد او بیا د بل خبره جبه خبره ده وای از صوبان فرمایي ورته پیغمبر علیہ السلام لره زنان رااله چرالا د دې په لاس باندې کړې وې چې کړې وې نو بیا پیغمبر سم اس په لاس وری ودچ داتس دارالا د فاطمه رضی الله تعالی عنها ته شکایت وکړي چې یار پیغمبر علی السلام له زداش وره لمه دا د نسائی شریف حدیث دی چې داش پیغمبر علی صلوات و سلام زبر د الله سو ولم ګس چې داتس شت په لاس کې دا وته څه کوي وی فاطمه رضی الله تعالی عنها خپل غاړګي راوي سودا ابو الحسن را کړی دی یعنی زما خاوین حضرت علی کرم الله وجهه نو پیغمبر علی السلام رال دلته دې شکایت وکي چې پیغمبر سند زما کړی ولدا تا چش په لاس کړی دی ستا خو بابا دی دلته پیغمبر علی صلوات و سلام رال بی بی فاطمه رضی الله تعالی را کښینستل نه دی خالی ورته ویل چې فاطمه چې دا وفیت کې سلسله من نار دا ستی په لاس کې چې کومه سونه اوس پنځر دي جایز دي پروا نه لري زکات یې ورکه پروا نه لري دا د جهنم اور دي د جهنم اور یو فاطمه را ولاړه سو رضی الله تعالی عنها دا غړګی را واخستله بازار لري واسطه ولا خرچ یې کړل چې خرچ یې کړل بیا ا پیسې را واخستې غلام یې په واخستې او غلام یې آزاد کړ چې الله تما ته معافي وکړي ګوره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فاطمه ته وای و اے فاطمه ته په دې خبره باندې دوکان نسی چې یقول الناس ابنه رسول الله ته په دا دوکان نسی چې زه د پیغمبر علیه السلام لور یم خلک وای دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لور ده وفي يدك سلسله من نار او ستا په لاس کې د جهنم اور ثم خرج ولم يقعد پیغمبر علیه السلام مبارک دا خبر ورته وکړه نقشه نستی فارسلت فاطمه رضي الله عنها بسلسله الى السوق دي قرار هغه خپل یا پلاس یا پغړ شي وغه واصل بازار لره هغه خط کو بیا پغه غلام رانی وبیا آزاد کی نو اوس پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک خبر سلو نو بیا پیغمبر سم مبارک را لی چرالی کوته ورته الحمد لله الذي انجا فاطمه من النار یا الله تعالی دې حمد وچ فاطمه دې جهنم د اور اخلاص عائشه صدیقې ته ویلي ول دا یو چلای چې ستا په ګوته دی دا تا زکات نه دی ورکړی دغه ستا د جهنم د پاره کافی دی و دا بل زنانې ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویلي دغه چیشه په لاسو کړې ول دا ته زکات ورکې ولیا ویلي ول د دې زکات چې ته نور کې ته نه بیرېږې د الله څخه چې الله به د قیامت په ورځ د جهنم اور ستا په لاس تر واغوندي دا بل زنانه دا غي په لاس کړې وي پیغمبر علیه السلام ول دچ داراله فاطمه رضی الله تعالی عنها شکایت وکي فاطمه خپل غاړه کې وشکارا کړله رضی الله عنها بیا دې څور ته وکړه بیا دې دا خبره واوره ده چې یاره دا د الله رسول خو به دې خوابه دی بیا واسطه ول خرچ کړو غلام رانی وي آزاد کړي بیا هماره څور ته ول ګوره فاطمه به دې به نه خطا وځي چې جهان به وایي فاطمه د محمد رسول الله لور ده دې سونه خرچ کړله غلام رانی وي آزاد کړي او بیا د الله رسول رالی کورته ول رالی ول الحمد لله الذي انجا فاطمه من النار اي حمد اغرب لري چې فاطمه د جهنم د اور خلاص کړ وزمر زنانی څه کوي اول په حساب نه پېښ په حساب چې نه پېژو بس نو دا مال ته پروتي بس بیا نو راولاړ سي هغه د درواغ په روزه کې او خپل خاوین ته وسپاري چې دا مال ستادي زنه غواړم بس تا ما ته راکړې بیان واوري خاوین د اختر بعد ورته ته یو ګوتمه یو کړه مړه راکزي خرڅوم داسې مې کار آیا ولې دار کوم ما د خپل لوړو د پاره یې شي زما یو لوړ د هغه د پاره ما یې زنه سندر کولای پر روزه کې دروازه ورته ویل میړه خاوین د دوکا کی د اختر بعد دغه حال دی او دی وای چی شته وای زنه څه په خبره یم زه څه په خبره یم زکات په څوک ورکې زما خاوین به ورکې زه د کومې خوا ورکم سونه ستاده زکات په تور کې جهنم لربم ته ځي په دا خبره صحیح خلاصیږي نه ها که خاوند وغواړي هغه یار زما د ادی په لاس کړی دي زما د لور زما د خور زما د ورینداري زما د کور والا په لاس باندې بنګړي دي د سونی زی زکات ورکوم د دې اجازه واخلې به زکات ورک دی خبر کا او کدی نو خبر کړي زکات دی ورکي زکات نه صحیح کیږي
کدی نو خبر کړي زکات یې ورکړي زکات یې نصیب کیږي او زموږ زنانې په دې خبرو نه پوهیږي په لوی اختر کې ورته وایي قرباني ته وکړه دا سونه ستا ده بس ته مالک یې دا خو درواغ وسو د کوچني اختر درواغ بیا دا دی چې وروره دا ستا ده بس زکات یې ته ورکړې دا درواغ وسو او نور ټول کال بیا سونه د چای یې هغه د زنانې سره ورسره یې او موږ په دې خبرو دوکه سوي یو زنانه په دې نه خلاصیږي چې زیاده کمی خوا ورکون پي خرڅه که سونه خرڅه که سونه پرز ده زموږ ودونه چې په کلو کلو وځنډې ده هغه د سونې د وجې وځنډې ده زموږ یو بچی پر کور ناسته ده لور پر کور ناسته ده خور پر کور ناسته ده هغه د سونې د وجې ناسته غریب مو دې ته په انتظار ده غریب هم د غریب سره رشته کړې ده لور یې ورکړې ده هغه هم غریب ده دیم غریب ده دواړه اوس په درواغو ته ناشته د شادی حال روپی جوړی د ډول د جوړی د موټر د ګلانو د جوړی بیا جهان ته ښکارا کوي چې زما زوی نو تر چا کم دی زما لور نو تر چا کم ده درواغ ما وای لور دې تر ګر جهان کم ده زوی دې تر ګر جهان کم دی کته وایا نو زه خو نن کوم چې بیا جهان په کم نظر ته ونه ګوري مشتي سره خبر یو و هغه دم ته چې د ډول والا را وسل در ساره د ډول ور باندې وای هغه ته خپل نظر پر ور کړل هغه موټر دی په کرایه کې را وستل وي هغه دی پر ور کړل هغه ګلان دی پر لګول وي هغه دی پر ور کړل شادي حال کې د درواغ جوړی جوړ کړي هغه کې دی پر ور کړل او د مولوی صاحب هغه نکاح چې دروته هغه 1500 روپیه بیا سره ګور مولوی صاحب امولوی صاحب نو دوا شروع کړ خدای مې سره زړی خدای مې سره زړی د دم زو هغه د دم د درلو دی د ګلانو د درلو دی شادي حال کې د درلو دی د مولوی صاحب غنه لري د مولوی صاحب واده کړه کته وای مولوی صاحب نو څه خرچه ده نو صبر دی وکي ته ولی صبر نه کوي ته ولی صبر نه کوي چې ما صبر کوي زه خو ستاب لا یم شته بیا غیرت ته زوم در سره بیا غیرت ته یم صحیح زو خبر اخلاص ده نو هغه وای زه سپی پیدا کوم بیا واده کوم دا غم وای دا سینه کې چرایس په ماجد کې کښینې چې مولوی صاحب دواړه غریبان یو درواغ به نه درته وای والله که د سنت شو کې ایا والله کوم د سنت نیت دی بس اسی به وځه دا اوج جوړ کو چې موږ پر سنت کو بس ماجد کې نکاح مولوی صاحب وتړي څه چوارې سره تقسیم کې مولوی صاحب غرو پین بیا نه غواړي مولوی صاحب غرو پین نه غواړي مې راپ نه راځي زما خرچه نه ده سوي نو او چې زه در سره ولاړ سم او نکاح در وتړم او ته زه تاوینم از مرده چمن درواغونه بده خبر یې بیا به خوا بده کې چمن والا قیس ما سره ډېر خوا بده دی پروا نه لته مرشو اته درواغ روپۍ دي ملا ملک خان سردار لیونی ډور والا ګرته 15000 روپۍ ورکې اچ مولوی صاحب نه کار وتړلو شیخ الحدیث دی شیخ القران دی هغه ته 15000 ورکې نو ته ول پرتا باندې ولې د ډول زنو ده د مو د مولوی صاحب پرک نسته د ملک او د خان ولې پرک نسته در باندې لښ پرک وای یار دا نوټونه په داګه خټ جوړ یو کښنه دی یو غټ دی کښنه مو کښنه تورکه لوی نوټ په ولوی تورکه تا مولوی صاحب نه کادر وتر هغه ته دیم 15000 ورکه څنګه ته ملک ناسي هغه ته دیم 15000 ورکه څنګه ته مشر ناسي هغه ته دیم 15000 روپۍ ورکړلې څنګه ته آلته چوکیدار ناسي هغه ته دیم 15000 ورکه څنګه ته آلته ډرایور ناسي هغه ته دیم 15000 ورکه نو ولې نو دا فرق خو نو بای څړی وکی نو د تور زمن بای څړی فرق وکی صحیح ده نو دا ټول د ما بین ځواب اسره مولوی صاحب نه کارا وتړه بس قرار آلته څه شی ورکړی یا نور کړی وادو ورک نور قسمت ته دی خپل دی قسمت د دې خپل دا مثلا زکات مثلا در ټول خدای دی وکي سي سر په خلاصي نو ډیر خلک هغه سر نه په خلاصي یي په پونه سي او موږ به د نمبر سیستم ترتیب هم نو ورته لرو چې بیا پښتنه وکي خیر د خپل ملایم سره دی وکي سیدا الله پاک دې موږ ته زکات او فقرا کې موږ زکات ورکو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ زکات په حق په سچا او د الله د رضا او په اخلاص باندې ورکو والله رب العزت موږ توفیق نه راکړي چې موږ زکات نور کو الله دې موږ لونو موږ خوند ته توفیق نور کئ چې زکات نور کئ الله دې هر مسلمان توفیق ورکئ او الله رب العزت موږ په ایمان او په اسلام کې شمار کئ الله دې ویل او دې قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کئ پر دې تور دې الله رب العزت موږ ته مرګ راکئ موږ بچان قریبان عزیزان ټول عالم انسانیت ته چمرو دا وای لا اله الا الله محمد رسول الله.